د خوړو نړیوال پروګرام WFP وایي په افغانستان کې د کارموندنې فرصتونو ته د لاسرسي او مزدوریو په برخه کې د پام وړ کوم پرمختګ نه دی راغلی. دغه ادارې د تېرې ورځې په راپور کې ویلي د حالت د کاري فرصتونو د کمښت او د خلکو د پیرلو د ځواک د کمزوري کېدو ښکارندویي کوي. د خوړو نړیوال پروګرام WFP وایي هغه کارګران چې ورځنی مزدوري کوي په اوسط ډول په اونۍ کې یوازې 2 یا 3 ورځې کار کوي، چې دا د کاري فرصتونو محدودیت او د کورنیو لپاره د ناکافي عاید نښه ده. دغه ادارې په خپل راپور د افغانستان 19 بازار کې ویلي د کاري فرصتونو کمښت او ټیټ عاید د ډیر شمیر خلکو د پیرلو ځواک کم کړی دی. راپور زیاتوي چې د هغه کارګرانو ورځنی مزدوري چې لومړنۍ مهارتونه لري شاوخوا 314 افغانۍ ده، چې د WFP په خبره د اندازه اوسنیو نرخونو او انفلیسیون ته په پام سره د هغوی د اړتیاو پوره کولو لپاره بسنه نه کوي. دغه اداره زیاتوي چې د تیرو 2 کلونو سره پرتله ښیي چې نه د کاري وضعیت او نه هم د مزدوریو په برخه کې کوم پرمختګ شوی او دې وضعیت ډیری کورنۍ له اقتصادي فشار سره مخ کړي دي. یو شمېر هغه کارګران چې ورځنی مزدوري کوي بیا وایي چې د کار پیدا کول ورته سخت کار دی.